نقرأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرسلين يمومي درجة خبأي محترم ومحترم بس إذا لم أنت أختر أختر مبارك يوم ربي أختر طول دا قال أبلي who are my subscribers, who are my neighbors, who are my enemies, who are my حرسي سيدا ملغو العقود أختر مباركي أو جميل ورزا ننفك المزد بيال أخيرا صلاح مجورة دي هو جميل مجفقين لنا أو بس بحر الساحات جيسة لكم داق إشي موجودي داق وزن أخو خون بار رزاق دي هو أولاق دي هو دام ماس قنني دام مالا داك تغر مبيني دا خورا تبتك تبسي من سيدا ملغو بل دائما دائما خبرنا بلا ضروري بخير علي اختر دي مبارك شاه بان كم دي بان بان هو بان بان كم دي لارو بان دخان زوزا نگرو ایک کپ چائے آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے ایک کپ چائے آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک کپ چائے آئے ہائے ایک کپ چائے آئے ہائے ہائے نگرو بس اخیر اخیر دا کوٹی چت ترو ختم سیدہ دا زمونگا دا اختر دویم اورز دا او دیر بدقسمت خلق بگی چا بکو ہسپتال کی موجود ارون مم موجودو نن مم شویش موجود شید او دیر قسمت دار با دما پشانی یا با پکور کی رایس انگرو وش چکم ده تجل آوی چی لکا ما بوزه چر ده پلنیا کرا پلنیا کرا نو لکا دنیا کرا ده تل دیر ضروری نیسا را پارا او اه او خا در اقام ده چویشی ده بوینا در اقام زون گاونده زون گاونده سمجھ رو گاونده سویده ده محترم او د خیر سره د جمعې د مانځه ټایم دی وځو د جمعې مانځه لا ټیک ده بیا راځو ګپ راغو ان شاء الله ملګرو به د خیر سره موږ مو کوڅه ته اوس ټایم دی د ډوډۍ نو لږه وقفه کوو چې غریبانو لا وقفه ورسوي ګورې کنه ګونانګارې کې په ګونانګارې طرف ته ځي انګرو عبید درې راغلی دی عبید ما نور تو ټول چې کوم دی اوده دی اوده پوه شو دل دراش اپنان پکې مړه راغلی دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا کلاسه دا نه دا لاس راغلی زه تا ته په خپل پروګرام کې هرکلی ویم په خیر علی ویم ویلکم خوش آمدید وایم مهرباني شکریا یې سو وے گانا شکریہ دے سکتے سارا بچڑے دے کھلے لے وکھے تو سارا بچڑے دے کھلے لے وکھے گانا مری دسو ہے میرا بانی اے میرا بانی شکریہ اختر دے مبارک شاہ مر خپل بچڑے وکھے دے سنوں دے خان دی نہ راولی اختر دے سنوں دے نمی درزی ہا نمی درزی خواهی جزا
بسم الله الرحمن الرحيم. आवाज येतो का मंदिर आवाज येतो काय रे जो खाना तो आवाज बघा नुसतं बोलतो आवाज कम आवाज येतो का ओए मंदिरो मंदिरो पापा जी शो ओए खेम ना बेटा खेम पापा जी शो मंदिरो पापा जी शो तबला जी शो मला चरता चरता आलो आला बोले मां ते सही सही खबर को उमर जी शो उमर आवता जल्ला उमर आवता जल्ला जी शोआ चरता دلاس پدی ماچ یو خپل مادي شته بلاس ماچ حضور ما وا ما سر چې چا زور کړای دی بیا تب او بابا دې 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 ما کو غړای یو هله هدا سوکتا دا ما نور خور دا اپنان اپنان ور دا اپنانو زمان سلم دې زمان مو دا زمان مو درځي تا لا زمان سلم دې دا دا ته وې تو زمان سلم دې غابین تو وې تو تو وې وې ما کو غړای بیا کو غړای Cugar ayo beda. Cugar ayo beda. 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 Assalamualaikum. مرګر دا دما کې پر تاسو باخره کې حساب کوم ښا مرګر دا غریب یا دا مالدار ډیر پر کی او ګدا تاسو ته پاتې شو ما ته پته ده تاسو سره کوي ته دا مالګر نه وای چې مرګر او به تخیر سره کوټه می پیر اوره دا غي سره سره کسانو ما سره کې ناشته مې او دوه شیرونه ارته مې بیا ویډیو ختمو مې اختر دوه مورځو ټیک تا یو شعر دی د جاوید درمان صاحب وای حق حیرانه مې ودوانه په اختر کې حق حیرانه مې ودوانه په اختر کې سړی چا لګاړو ورته په اختر کې دا جاوید درمان صاحب شعر دی او ان شاء الله زما ویلاګ ار ویډیو په دې زیګي کې ختمي صحیح ده موږ په کینه دي خاص چرته وتی یو نه پکې زورا زو ا د دمان خو یې ځان شم کوه صحیح ده چې اسې ریسپیکټ دی باندې ز ریسپیکټیبل ژوند ته مناسب دی نه او بس زما ویډیو به دې ځیږي ختم